افغانستان او نیدرلند ترمنز اولنۍ ونډه انټرنیشنل لپاره زما د خوښي ولس لوبغاړي د پاکستان او افغانستان د انډر 19 ټیمونو ترمنز سیالۍ په اړه زما نظر او ستاسو د ټولو یو جهان مننه. لس زره سبسکرایبر پوره شو، تکړه شئ، همداسې کش ورکئ. شینواری سپیکس، زه ستاسو ورور نجیب الله شینواری، شینواری سپیکس نه ډېر سلامونه مې ومنئ دوستانو. غواړو دا ویډیو د افغانستان او د نیدرلند ترمنځ هغه لومړی ونډه انټرنیشنل په اړه در سره خپل یولس کسان د خوښۍ در سره تشریح کوم. دې نه وروسته بیا په اخره کې د افغانستان انډر 19 او د پاکستان انډر 19 ترمنځ لوبه چې شوې ده د هغې په اړه مې یو څه خبرې کوو. خو زیاتره وخت نن سبا زه لږ مصروفه یم کار کې، نو ویډیو لایو نشو کولای. په فیسبوک کې کوشش به کوو چې وخت مو پیدا کوو تاسو په یوټیوب کې یا فیسبوک کې ورته داسې ریکارډډ ویډیو به ورته اچوم. نو راځو د خیره شروعات کوو د افغانستان او نیدرلینډ د ون ډے نه، چې تقریبا داسې وایي چې سبا به شروع کیږي. او هغه یولس کسان چې زما د خوښې یولس یې هغه به ورسره شریک کړم. ګوره دا زما خپل نظر دی، د هر چا نظر کېدای شي. تاسو هم د کرکټ مینوال یاستئ، خپل د خوښې یولس را سره شریکولی شئ کامنټ کې. هغه پرفیکټ 11 خو نه جوړیږي، مګر کوشش به کوو تر خپله وسه پورې. زما په نظر د نیدرلینډ ټیم چې دی گزاره حال ټیم دی، مج نه باید د لوبې ونه ګټي، مګر سرپرایز کولی مشي ځکه هغه پروفیشنل خلک دي، کاونټي کرکټ هم کوي. نو که سی لوبه شروع کړه، یو نیور نو، سرپرایز کولای شي. مګر افغانستان راشد خان ان مجیب دا به هغوی دپاره ډېر زیاتې شله وره. نو زما په نظر ښه به دا وي چې اوپننګ ته ریاض حسن او عثمان غنی واچول شي. د افغانستان چې کوم مشکل دی، دا ټیکنیکل بیټسمینانو کمی دی. ټیکنیکل لوبغاړي چې هغه هغوی کې فایده دی چې بس سټرایک روټیشن هم کوي، څلوریزم وهي، ګراوند شاټونه هم وهي، او چې څونه دوی سکور کوي کانفیډنټ کیږي د ښه ښه ټیمونو خلاف به بیا نور هم ښه کیږي. وال ټکولو والا خلک داسې چې هغوی باید هغه د وال ټکولو ځای کې وباسي. نو ټی ټوینټي کرکټ لپاره باید افغانستان بیل اوپنرانو لري، مګر ون ډے او ټیسټ کرکټ لپاره بیل لري. دا 500 اوره لوبه ده. زما په نظر ریاض حسن ښه ټیکنیکل پلیئر دی، درې واړو میچونو کې باید چانسز ورکړل شي. او عثمان غنی چې ډیر وخت راسي دروازه ټکی او ټیم سره سکواډ سره دی، نو ده تم چې یو پوره موقع ورکړل شي دا به ښی. نو دا اوپنران شو. ون ډاون هغه پرفیکټ سینیریو چې دا هغه په کار دا دی چې اکرام علی خیلی د افغانستان ګور همیشه موږ او تاسې بیټنګ کې وال خوړلی دي. که هغه انډر 19 دی او که ملي ټیم دی کاری وي، نو موږ باید دا خپل بیټنګ داسې سترانګ کړو چې د ښه نه ښه ټیم خلاف چې دی موږ سره ښه ټیکنیکل پلیئران یو. نو زما په نظر ون ډاون اکرام علی خیل ښه دی، نمبر 4 رحمت شاه، نمبر 5 شاهیدی. نو شاهیدی او رحمت شاه صاحب کې خو دومره خبرې شته نه، دواړه د افغانستان ښه پلیئران دي او ښه دغه پلیئران دي. ګوره دې سره یو شی کې ښه چې اوپنران ستا ریاض حسن او عثمان غنی شي، ون ډاون تا سره لیفټینډر روزي، ښه لیفټینډر دی، ښه لوب غاړه دی. نمبر 4 تا سره بیا رحمت شاه صاحب رایټینډر راځي، نمبر 5 تا سره بیا لیفټینډر راځي. نو هغه د سکواډ ورایټي چې دا هغه جوړیږي ورسره. شپږم نمبر رحمان الله ګربز صاحب چې دی، دا اکثریت ټی ټوینټي کې خط ځلیږي او ټی ټین کې خو بیا بیخي طبیعي کوي. نو ښه به دی زما په نظر چې دا شپږم نمبر روباسي به نسبت د اوپننګ نه، چې هلته بیا یو نیم بس آیرلینډ یا دغه خلاف په سکور تو کی غټ سکور، مګر ښه ټیمونو خلاف چې دی اکثره دی 15-20 رنزې کوي. د دې په ځای که ډاون د اوډر راشي او 15 بالونو باندې 15-20 رنزې وکړي، نو هغه زموږ ټارګیټ هغه وینینګ ټارګیټ ته رسي. نو زما په نظر شپږم نمبر باندې دی ښه دی. نجیب الله صادران صاحب چې ډیر وخت راسي ټیم سره لوبیږي، که لږ رسټ سي کلارې د باندې کینې څه مشکل نشته، ځکه نیدرلینډ سره لوبې دي. نو هغه کم رسټ ورکې ښه وي. اووم نمبر عظمت الله عمرزی صاحب دی لوبوي، ده ته هم درې میچونو کې چانسز ورکول پکار دي، ځکه نوم یې ډېر اورو، استعداد یې پاشپګیزه کې مې یو څه بیټنګ کې مونږ کتلی، خو زه غواړم د ده بالینګ وګورم، ځکه افغانستان ته بالینګ آل راؤنډر پکار دی. اوس لکه هاردیک پانډیا چې انډیا سره وو چې بالینګ یې نه که یوزلیس شو، نو عظمت الله عمرزی که بالنګ نه پروډیوس کوي صرف بیټنګ باندې
بیا ضرورت نشتا. اتم نمبر راشد خان. خان ہے بھائی, خان کے خوئی خبر نشتا, خان کے بچو ہوئی ہو. نو بالر ہم بہترین دے, بیٹنگ ہم دسے ٹک ٹک کئی گورا, نو آگے کے دونوں خبر نشتا. نمبر نائن مجیب صاحب از اندر مائی فیوریٹ. گورا مختلف قسم ورائٹی کئی نو دا دا دے نور دے نیدرلینڈ دے خلق و پارا خو بیخی تبعی دا دادوانا. لسم نمبر فضل حق فاروقی, او یو لسم نمبر ور سرا زما په خیال وفادار مومن خو سکواډ کې نشته, باید وای یا هغه یو ښه بالر دی. افغانستان ته پاره داسې فاسٹ بالر پکار دی چې 145 پلس سپیډ سره بالنګ کوي. تاسو یو بال باید 150 ولې, ځکه زما چې چاته وایي چې 145 پلس, هغه ماته وایي چې هغه دی پلانکی په 143 بالنګ کړو. دا الله ولی 145 پلس مینز 145 پلس پورته, او یو بال نه کنزیسٹنٹ سپیڈ باید ستا 140 145 150 150 دغسی. ایسا نہیں یو بالو کې یو داسې بالر پکار دی لکه شعیب اختر غوندې افغانستان ته, دا د افغانستان سولوشن دی. نو دغه د افغانستان زما په نظر باندې اول ون ڈے د پاره سکواډ دی. یس دی کې خپل دی پلو زما ہوتا ستو وی, تاسو کولای شئ خپل نظر ما سره شریک کړئ خپل سکواډ. نو ان شاء الله زموږ پریڈکشن خدای چې افغانستان باید وګټي, داسې څه غټ مشکل ورکې نشته دی, پوه شوې. نو د افغانستان د بریا په هیله اوس راځو د پاکستان او د افغانستان انډر 19 ټیمونو. موږ وختي یو ویډیو کړی وه, هغه خو موږ کار کې وو نه وخت نه وو, هغه لایو دغه مو شیر کړی و. کېدای شي هغه لرې کوم دغه ویډیو به ورته پرېږدو ګورو به. نو د افغانستان انډر 19 ایشو چې دا بیٹنگ دا څنګه چې د ملي ټیم او چیزنګ ته خوځمه جاسې ملا ماتی ښه چیز دون آسان نه, هغه یو ډیر سسټمیټک طریقې سره کول غواړي. د پاکستان انډر 19 باید موږ نه 240 رنزی اول سر کې سره کړی نه وای, ځکه دا هغوی بالنګ لائن اپ سترانګ دی, فاسٹ بالر سپنر اور سره ښه دي, مګر بیٹنګ یې کمزور دی. بیا هم موږ نه 240 وکړه, هغه ماز په نوم باندې ماز صادق صادق وکتی شي, هغه په نوم باندې یو کس و 40 پلس رنزی په دوی باندې وکړي, دغه کس باید دونه رنزی نه وای کړی, دای باید زر تر زر اوټ کړی وای. نو که هغه اوټ کړی وای افغانستان ټیم انډر 200 دا چانس ورته ډیر ښه و, مګر دغه لومړۍ غلطي وه. بالنګ کې د افغانستان اظهار الله نوید او نور احمد لکنوال په دې دوه کسانو باندې زیات ډیپینډ کیږي. آل راؤنډر مو ونه لیده داسې چې لکه مختلف بالران ته بالنګ ورکې لږ ورایټی پروډیوس کیا. خیبر ولی ته بد بالنګ ورکړی وای, هغه بالنګ هم کولای شي مګر بالنګ یې ور نه کړ. نوید زادران صاحب هغه ش بالنګ دا ګوره, دا داسې بالر 140 ته سپیډ رسې یو بال, خو خیر ګورو بچ کوم ځای ته رسیږي. او هغه بل بلال سمیه خو ما مخکې ویلی دی ښه بالر دی, دغه نور غوندې سلیم صافی دی, او دی ایډیشن ښه دی. څومره تا سره پول زیاتې, ځکه فاسٹ بالران انجرډ کیږي چې در سره یې ښه وي. نو دونه پکې هغه شی نشته, هغه سپایس چې کوم یو زموږ په کار دی. مار ته سوي چې 145-150 شوې بختر غوندې بالنګ, خو خیر خدای به را پیدا کړي. بالنګ د افغانستان زما په نظر باندې پاکستان باید انډر 200 دوی اوټ کړي وای, خو اوټ یې نه کوي. بیا چې کله خبره بیټنګ ته راغله نو ماشاء الله دا خو ټول داسې مصباح الحق وایي. ما داسې اورېدلې مصباح الحق او اظہر محمود چې دی غواړي چې د افغانستان کوچنګ ته اپلایم کړی دا چې کوچ شي. نو دا خو اوس نه هغه دی ټوک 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 داسې کوي بھائی, شو ټول بالونه سټاپ کوي چې مصباح زموږ ټیم ته راشي او زموږ کوچ دا خو به سخت حالات خراب شي. ګوره پام کوئ پوه شو, ما ویلي یونس خان محمد یوسف دا ډېر زبردست ټاپ کوالټی ټیکنیکل پلیئرانو, انضمام اویلیبل دی, دا ښه دي. مګر مس بچا دا غ مینټالټی آی ډونټ لایک اٹ. هغه ډیر ډیفنسیو کیپټن هم وو, ډیفنسیو پلیئر هم وو, او ډیفنسیو کوچ هم وو. نو مس با از ناٹ اے ګوډ چوائس. دا انډر 19 هم دا شی کاو بیٹنګ تر وو ته بلال سیدی صاحب ته معلومات نه وو چې دا د بنگلاديش هغه څلور ورځې ټیسټ میچ لو بنو, دا ون ډے کرکټ دی. ډیر سلو سلو لګیا او تقریبا 200 بالونه خو دوی ډاډ بالونه تیر کړنو. انډر 19 کې د لوبغاړو دونه دغه نه مشکل نه وي, مشکل د کوچي کوچانو ډېر خسته سره ستاسو به کول نو لکه سخت ستړي.
دوی باید زیات کارو کی دوی باید د پلیرانو سره کارو کی هر یو پلیر سره د سینه چې بریتونه پکت تاوي نه پلیر سره باید کارو کی هغه ته باید سټرایک روټیشن وخی هغه ته باید دا رننګ بیټوین د وکټ چې دا خو ډیر سیمپل شي دوه کسان پکې رن اوټ شو دوه بچ شو دغه شینو باندې چې دی باندې باید کارو شي او دا کار د کوچز دی نو افغانستان خو د وسترې سمد ځای سپ ډیر وخت راسي کوچ دی کلونو راسي چې زه ګورم د انډر 19 ټیم سپیشلیست دی دولت احمد ځای چې دی مج باید تیرې لګ دی دغه نو وړي ګو زما په نظر باندې چرته نور کوچز پیدا کو هغه بخی او کنی نو بیا به همدغسې حال یي ځکه انډر 19 ته خو بیچارهګان بلیم کولی نه شي زما چې کوم کوچز سره مشکل دی زما دا مشکل دی ښه چې خیبر ولی ولی اوپننګ ته نه راوباسي چې ننګیالی خان راوباسي چې لس اوره م وکړه ولی که ستا مقصد دا و چې ننګیالی خان باید راشي او پاور هیټنګ وکړي یا پنچ هیټنګ وکړي نو هغې صاحب خو دومره بالونه مس کړه که نه و د الله ولی نو چې راوته ټاک ټوک وروسته شه او مخکې شه سنیل نارایان غوندې لیفټینډرې والوکه که نه دا چې شی و دا خو داسې نو دا یې ډېر د ده په ځای چې خیبر ولی را ایستلی وای دا به ښه وای ټاپ آرډر پلیئر دی اوپننګ کې والله چانس ورکړه سو واټ انډر 19 دی وروسته چې زه د هغه په ځای اووم نمبر اتم نمبر په ځای چې دی اوپننګ بهترین دی مګر هغه غریب یې چې دی غریب سړی زوی دی پوه شو که نه هغه سره به زیاتی کېږي بیا ورسره بل امپایر هم زیاتی وکاوټ یې ورکوي نو په هغه باندې خپه سو سلیمان صافی چې کیپټن دی څهسې خاص طور یې ونه کړه رن اوټ شو الله نور صاحب هم لاړه همداسې مطلب زر د سیم په لوبغاړو باندې زیات دغه نه کوو ځکه دا بیچارهګان چې نوي دي بل انډر 19 کې کوچ چې دی کوچ اسسټنټ کوچ وغیرہ دا ټول ډیر مهم وي کیپټن وایس کیپټن دې غریبانو سره غاګ نه وي څه شی چې ورته کوچ یې هماغه ریموټ کنټرول باندې چلی نو زیاته دغه چې دا د کوچز ده هغوی باید ورسره کار وکړي او انډر 19 چې دي دا باید امپروو شي بل ځل چې کوم دغه نو ورلډ کپ یار څه زموږ چانسز باید سیمی فاینل ته وځو اوس کوارټر فاینل ته وتو چانس ته دی خو صرف چې موږ زمبابوې بیټ کو که بیټ مونه کړه موږ آوټ شو زمبابوې ان شو زما په نظر زمبابوې ګوره ډېر مضبوط ټیم دی که موږ ته ګپ ښکاري صرف دا اظهار الله نوید او نور احمد لکنوال موږ سره کی کسان دي مګر زمبابوې والا هم ډېر سالډ لوبه کوي نو ښه لوبه باید ورسره وکړي نو کوارټر فاینل ته وځي او کوارټر فاینل بیا انشاءالله په هغې او بیا هغې وخت کې خبرې کوو نو پاکستان ښه ټیم و دا پکې راځي پاکستان مینوالو ته ډېر ډېر مبارکي زړه ورخطا کوی ما د کرکټ مینوالو ګورئ موږ غواړو چې زموږ پاکستان سره میچونه ښه ډیر شي چې نور هم ډیر شي چې زیات میچونه راشي چې زیات اکسایټمنټ وي زیات خوند وي په یو میچ باندې شی نه کیږي او دا راځي ته چې کرکټ کې نه وای میچونه به بیلې میچونه به ګټې او سیله به د لاسه نه ورکوي او دا د یوې ورځې کار نه دی او چې څوک دغسې جذباتي کرکټ نشي کتای که نه همت سره بیلل او دغه سپورټ سړي ته همدا ښیي چې هاو ټو هینډل فیلیر چې کله ته ناکامیږي هغې وخت کې به څنګه هغه دغه کوي هینډل کوي او د ګټې وخت کې به ځان څنګه هینډل کوي دغه سپورټس دغه یي نو انشاءالله ګټه تاوان پکې راځي زموږ کار هم دا مونږ به ورباندې خبرې کوو ستاسې لپاره خبرې کوو کې یار دونه ټایم نه لرو دی دغه دپاره خو ستاسې یو جهان مننه چې لس زره کسان په دې چینل کې تاسې رالی نو انشاءالله بیا به بل وخت چې هر کله میچونه کوشش به کوم په هره میچ تاسې ته یو ویډیو کوم ستاسې ټولو د کتلو نه شیر کول نه یو جهان مننه شینواری سپیکس تش به ګورې نه کش ورکه په لوی الله وسپارم خدای پامان السلام علیکم